డబుల్ క్లిక్ లగం యో పిక్చర్ రావడం. పిక్చర్ రావస్తున్న బాద్ దనన్ రోజు కమాండ్ చిక్కం దే అగదా దే చిమంగ్ సంగ కవలే షూప్ యో పిక్చర్ బాంది లిక లుకు లగ మిసాల్ పతౌర్ మాదా యో అక్స్ రావస్త జగవాలం స టాక్స్ దల్త ఉలికం అవగ టాక్స్ ద డిజైన్ వర్కం హర్ సాహచ్ కి మతలబ్ జ రాజం టాక్స్ బాంది క్లిక్ లగం ఆ సంగ చి బాకీ పనూర్ ప్రోగ్రామును కి లగ పవర్ పాయింట్ కి او پینٹ کے ہمداغہ سے ٹیکس باندھے کلک لگاوئی اول تے ٹیکس باکس دس ڈرا کوئی دیزے کہ ماما خبر ہے ٹیکس باکس ڈرا کئی اور بعد داغے نہ وہ لکھے مثلا ہوا کہ شی از ناٹ اے ویری گڈ ایکٹر صحیح پدی طریقہ ماں پدی آکس باندھے وہ لکھ لو کا دامی سلیکٹ کا داکس لے پر ٹیکس ڈیزائن دلتا برا راضی چپا آری او ڈیزائن کے آکس راوستل غوار اے سوری ٹیکس راوستل غواړی دا وګورئ په دې طریقې سره تاسې رومن انفارمیشن اخلستلی شئ یو بل ډیزاین چې په هر یو ډیزاین دا نور ټیکس ډیزاین نه دي چې په کوم ډیزاین کې تاسې دا خط غوښتل بعد د هغې نه ریګولر مثلا بولډ اټالک انډرلاین ټیکس سایز سکرپټ مثلا ټیکس سایز کې تاسې دا کمولی شئ زیاتولی شئ نور هم زیاتولی شئ او که نور غواړئ نور هم زیاتولی شئ په دې طریقې سره نو دا و تاثر د ټیکس سټایل تاسو څنګه انکریز کوئ صحیح دین وروسته تاثر د سټایل د چې په مختلف سټایلز کې در اوسل غوړې ګورې لږ شاندې چینجز پاکس کې خط کې راغی دا شارپ طریقه ده صحیح دا سموت طریقه ده مطلب نان کا یو طریقه هم استعمال نو ګورې دا یو دی که سموت طریقې سره غوړ نو د بغل نه به صاف منظم شي پاک صفه ګورې په دې طریقې سره ټیکس لیفت اخلي رائټ اخلي سنټر کې اخلي دا نو ستاسو خوښه ده د ټیکس لپاره دلته کلر وغیرہ هم بدلولی شو چې ټیکس په کم کلر کې راشي صحیح په دې ځای کې تاسو کولی شئ چې کلر هم تاسو چینج کړئ دا د کلر کټګوریز دي چې په آر یو کټګوري کې د کلر غوښته لکه بلو کټګوریز دا دي ریډ کټګوریز والا گرین او بلو مطلب چې آر یو کټګوري کې تاسو د دې ټیکس اندازه کمول او زیاتول هم چې مثلا دا یو شکل مې واورسته او په دې مې اوکے کړ نو ټیکس ته مې یو کلر ورکړ پدیس شای کے پدیس آہا کی تاسی دے ٹیکس لپارا مختلف سٹائل سٹاکلے شئی لگا زبا ہم چی دائیو ٹیکس پدیس آئی کی دے رادا سی راشی پدیس شاکل کی راشی بیادا دے ٹیکس شاکل دا غا سٹائل چینج اول دی گورا مثلا چیز نورا گورا ایکٹریس پدیس سٹائل کی راگئی دائیو سٹائل تاسی زیادہ ہوئی شئی کم ہوئی شئی دا کو گوالے پکی پاری او سٹائل کی تاسی وقتل دا دے ہوریزنٹل ڈسٹریبیوشن دے بغلون تے ہو گورے دای ورټیکل ڈسٹریبیوشن د دې کونج کې وغیرہ نو په دې مختلف طریقو سره تاسو دا کولای شئ په دې کې دا ټیکس ولیکئ کدام پخ نو دا یو شکل واخلئ دا یو شکل فلیگ شکل واخلئ بیرغ شکل فلیگ کوم ګوره داسې مختلف شکلونه شته لکه دا یو شکل واخلئ مختلف سټایل دي چې په آر یو سټایل کې تاسو دا خیسته ښکاري زما په خیال لمړنۍ سټایل چې کوم وو په هغه کې دا نسبت نور ته خیسته ښکاري ده نو چې کله اوکے شو بعد داغ نہ بدلتے وہ کلک وہ لگئی صحیح نو پدی طریقے سر تا سے پدے کے یو خط وہ لکھل صحیح او خط پدے شکل کرا رہا نو دا وہ چتا سے سنگ کولے شے پا فوٹو شاپ کے دا یو پکچر لپارا ٹیکس ہو لگی البتہ دا وہ ہم چھو فوٹو شاپ کے زیادتر تا سے ٹیکس تا پیرورٹی نوار کوئی زیادتر پا ڈیزائننگ باندی بھی آگا پا پکچر باندی بھی ٹیکس کی زیادتر نہ زیادتر کا منگ زیادت ہو یو انوان بلی کو یا یو نم بلی کو یا یو لائن بلی کو یا یو شیر بپ یو عکس راوڑو نو دا سے زیاد پر ٹیکس باندے کار نیوی نو داو دے ٹیکس ڈیزائن فوٹو شاپ کے پیو پکچر باندے